سلامونه دوستانو راځي نن یو ډېر ښایسته خبر لرم هغه هم د سین لویس د میزوري ښار څخه دا یو ډېر ښایسته خبر دی یو ډېر ښایسته پیغام دی تاسو شاته زما ویډیو ګورئ دغلته افغانان او امریکایان راټول شوي وو او دلته خپله وینه یې ورکوله دا وینه څه دپاره یې ورکوله او څه د خاطره یې ورکوله دا هغه د خاطره یې ورکوله چې تیره میاشت کومه پیښه په واشنګټن ډي سي کې د لکنوال لخوا نه وشوه نو هغې د خاطره ټول افغانان د هغې له خاطره بدنام شو او د هغې د خاطره د ډیپورټیشن په خاطر کې مواجه دي نو هغې د خاطره دلته په سین لویس ښار کې تیره ورځ 5 بجې د ماښام یو ټولنیز غونډه ترسره شوه چې په سین لویس نړیوال انسټیټیوټ د امریکا د افغان سوداګري خونې او سره صلیب سره یو ځای شول او د وینې د راټولولو پروګرام ترسره یې ځکه چې ټول هیواد کې وینې کمښت سره خلک مخ دي نو هغې د خاطره دغه پروګرام په لاره واچو تر څو خلکو ته پیغام ورکړي چې دلته که افغانان اوسیږي که خپله امریکایي سیټیزن اوسیږي نو دلته ټول یو موټی دي او په هر مشکلاتو کې د یو بل سره ولاړ خلک دي نو همدغسې زما یو بل ملګری دی چې نږدې نه یې پیژنم موږ سره دلته اوسیږي د ارشاد خان په نامه تاسو په تصویر کې هم ګورم که تاسو کتلی شئ چې هغه هم هلته تللی و او هلته یې خپله وینه اهدا کړه او هغې ته وینه یې ورکړه هغه کومه ضرورت چې و هغې هلته تللی و هغې سره یې خبرې کړي دي هلته هم په دغه نیوز کې هم راغلی دی همدغسې د یو بل ارګنایزر سلیمان خیل هم یو مسج یو پیغام هلته نیوز ته یې ورکړه چې موږ ټول دلته یو موټی یو په هر وخت کې چې په هر مشکل هر هغه څه چې دلته امریکا ته راځي موږ هم اوږه په اوږه دیو سره ولاړ یو یو ځای به دغه مشکل سره جنګیږو نو دا پیغام د هغو خلکو دپاره دی چې افغانان ټولې بدنامۍ او افغانان د یو نفر په سر څوک نشي کولی چې بدنام کړي ځکه ښه انسان هم پیدا کیږي او بد انسان هم پیدا کیږي دغسې حالت چې تیر اونۍ یا تیره میاشت پیښه چې وشوه نو دا په دې معنا نه دی چې ټول افغانان هم داسې دي دغه مسج دغه پیغام دغه د خاطره وشو تر څو نور خلکو ته خارجیانو ته دا وښیو چې موږ ټول افغانان چې دلته یو ټول یو قسم نه یو موږ ښه خلک یو دا بعضې خلک چې دغسې بد خلک پیدا کیږي نو دغسې حالات ترسره کوي دا په دې معنا نه دی چې ټول افغانان هم داسې دي بیا هم مننه ما سره پاتې شي همداسې نورو ښایسته ویډیوګانو دپاره السلام علیکم صدام حسین افغان